عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما واي د شو کارونو او نیکو کول په مخ کې شایست پیدا کوي په زړه کې نور او روشنايي پیدا کوي په بدن کې قوت پیدا کوي په رزق کې پراخی راولي او د خلقو په زړونو کې ستاسر محبت پیدا کوي خود بدو کول یا د بدو کارونو کول په مخ کې بدرنګي پیدا کوي په زړه کې تاریکی پیدا کوي په بدن کې سستی پیدا کوي په رزق کې تنګی راولي او د خلقو په زړونو کې ستاسر عناد او نفرت پیدا کوي.